ايوه ما شاء الله په مکه مکرمه کې خډيرې واوري وري ګيانا دا ویډیو تاسو یې نه کنا او تاسو دا واور ما شاء الله اني چې په مکه مکرمه باندې دا واور را وريږي کنا د ډېر خلکو په خیالات مطابق کنا دا ویډیو تاسو ګوري ما شاء الله ډېر وایرل شوی دا او چون کې ما تم ډېر کسانو راولې غلا او وي مولانا صاحب بس وي ما شاء الله په مدینه منوره په مکه مکرمه باندې واور وريږي واور وريږي د الله بندګانو په میډیا کې خوځې ما 50% دروغ دي خبرې قسم دې بس یو ویډیو زا وګورم کنه 15 موضوعګانې ول موتا ور کړې 15 موضوعګانې یعنی یو جګړه وشي کنه یو ول دا ور کې وې دا چلو بل ول دا ور کې د الله باندې ګان دروغ مه شیر کوي مکه مکرمه نه خو ماشا الله مونږ 15 منټه پس خبرې کوم خو د حج او د عمرې حساب کتاب دې ماشا الله سبا ماشا الله کم سے کم یو 60-70 کسان روان دي کنه او پرونم کسان تری دین دا الله باندې ګاو دا دروغ دی ښا دروغ تاسو ولې شیر کوي څه زور شو دی دروغ دا چې په نورم دنیا خبره ترې مخې تراشي او دا کسان بس ماشاءالله او ماشاءالله کمنټ دا الله باندې ګاو لول تحقیق کوي آیا دا خبر رښتیا ده ګور رښتیا نه ده اسلام د دین سخت منع کوي برای مهربانی دا عام باران دی بس باران وریږي او پتنې سے پلټر ملټر دے غصې صاحب کتاب دے خلکو را شوا اور وری او دا یو حل هولی را غستے جناب او دا دروغ دی دروغ خا الحمدللہ زه غدا استه مم زه اوسم د مکه مکرمه د خپل عمرو وال کسان نه خبر شوم څنګه چللی او بس دا یو حل هول سٹارټ ته یار بس وای ماشاءالله بس یو هالیوډ سٹارټ ته چې بس واوري وریږي په مکه مکرمه ما د دنیا خلکو را ولېګل مولوسه ماشاءالله یو وکوي او یو مولوسه ماشاءالله په تاریخ کې نه کارو شو ما څنګه بس په مکه مکرمه باندې سلو شو واور را لا دروغ مو وای دروغ ما ته نشر کو ما ته لول تحقیق کو په دې میډیا کې نورم دنیا خبرو تر د خلکو عزتونه تباہ او برباد شي اما او ته شیر کول کو بس شیر کول کو اره کله لول تحقیق او چې دا خبره دا کو نه او کودنو څنګه ده بس نه مړه الله دې موږ معاف کړي بس